Residents in parts of Afghanistan desperately searched for survivors after one of the worst earthquakes to hit the country flattened entire villages overnight. Authorities said hundreds of people were killed and thousands more injured across Kunar, Nangarhar, Laghman and Nuristan provinces in the east and northeast. We need urgent help, this man said. Our children, women, elders and the dead are still buried beneath the debris. The magnitude 6 quake struck around midnight local time at a depth of about 6 miles. Civilians and soldiers were seen working together, rushing the wounded onto military helicopters. But rescuers struggled to reach remote mountainous areas cut off from mobile networks along the Pakistani border when mud brick homes collapsed in the quake. This local medical official said it took 5 or 6 hours of walking to reach some of the disaster-hit areas. A UN humanitarian official said there has also been heavy rain in the region, so there was an added threat of landslides and rock slides. While rescue teams were also trying to dispose of animal carcasses quickly to minimize the risk of contamination to water resources. This was Afghanistan's third major deadly quake since the Taliban took over in 2021. It's set to further stretch the resources of the South Asian nation, which is already grappling with humanitarian crises, from a sharp drop in foreign aid to mass deportations of its citizens from neighboring countries. دغه 15 د دې کورنه شهیدان شوي دي او 3 د دې کورنه شهیدان شوي دي او 3 د اپل کورنه شهیدان شوي دي دا نور مندشي دا یو هلک یو جنۍ دا ورته دوه ماشومان لاندې ورته او زنانه دلته پیدا شوې دا ټول ځای په زلزله وشوه زموږ د خپل کور اوه تنکي ګلاني ماشومان چې 15 جنکۍ دي او 2 هلکان په شهادت باندې ورسېدل او دوه مې د تر زامن په شهادت باندې ورسېدل او یو هم په شهادت باندې ورسېدل او نور هم دې پله زموږ څه خپلوان او ټول هلنډه ده دا ټول کلی تقریبا 200 شهیدان لري. What agreement? نن شپه دا حادثه وشو 12 بجې او دا کور زما د ورور دی چې میردل خان نومیږي دې کې 2 بچیان شهیدان شو او خپل هم زخمی دی او ماشومان مطلب زنانه هم دلته زخمی شو او بس دا یو ناڅاپي حادثه و ټول ته ولسونو باندې دا وشو. وضعیت اوس هم هغه اضطراري حالت دی امرجنسي حالت دی چې اوس هم هغه ټکانونه دغه کېږي مسلسل را روان دي الله دې هغه خیر دغه کړي خو خلک په هغه ویر او ډار کې دي خپل کورونه پرېښي دي داسې شړګا ځایونو کې او داسې خاص ځایونو ته وتلي دي میدانو ته او هلته د هماغه شپې نه تر اوسه پورې هلته په انتظار کې دي.
حکومت نه هم زموږ خواهش دا دی چې هغه دلته عاجل رسیدګي وکړي او ولسونو سره د خلکو سره کوم چې متضررین دي سره خاص کر کومک وکړي چې د دې طبعا دغه دی دوی اوس مجبور حالت کې باید دوی سره همکاري وکړی شي. دغه پاس کور چې تاسو ته ښکاري دغه کور د 12 بجو ټایم و چې زلزله وشو ونړېده. زموږ د کور غړي او ماشومان ټول د کور نه ووتل او ټول بچي وي او کوم چې معمولي زخمیان هغه ښار ته انتقال شوي دي. منګه ولیدل 2 نفره دغه کور نه پاس 2 نفره چت پریوتو، یو هلک یو جنۍ هلته شهیدان شو او نور په نورو کلو کې همدغسې شهیدان شو. خو دغه زمونږ په کلي کې او زمونږ په ساحه کې 2 نفره شهیدان شو چې موږ خپل د سترګو لیدلی حال دی. نو 12 بجې وي بیګا چې زلزله شروع شوه او ډېر سخت تجرقه یې وکړ، حتی چې زما خپله پرې پنډۍ باندې یو ستنم راولیدله د کور. خو زه الله رحم وکړو د کور نه ووتلو. خو زموږ د کور طبعا خپل 15 ورېرې او یو وراره او یو بل ورور زوی نو و شهیدان زموږ د خپل شخصي کور وشول او یو بله ترور شهیده شوه او نور چې دی زخمیانو او د مړو انتها بس ورکه ده. بس هر کور کې دغه حال دی. هر کور دا وراره مې پکې بچه دی او یوه کډه ده او 3 بچي دي دا شهیدان شوي دي. یو ورندار مې اپله شهیده شوی سره د بچو، یو وراره مې او 2 ورېرې مې نور شهیدان شوي دي. کور په همدې حالات دی، مړی نه هغه ځای کې پروت دی، ورېره مې نار ته پرته سره د بچو. تاسې په خپله ورشه وبینې، په خپله به یې وینې وروره. نو دا حالاتو د الله امر و، نو ځکه چې راغی په موږ وشو. نو
fighting so long and so hard that they don't know what the f they're doing.